الذين هم أهل الفضل والعدالة. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: البركة مع أكابركم. شاد باد وشاد زي أسر زمين دوون، شاد باد وشاد زي أسر زمين دوون. تو نے کیا دنیا میں اسلام کا جھنڈا بلند. انتہائی واجب الاحترام حضرات علماء کرام، طلباء اعظم او د مسلک اهل سنت والجماعت سره تعلق لرونکو، د شهرا علم هم سفر او هم قدم الگرو، یقینا من دغه ادارې ته راځو، من د دعا په نیت باندې راځو، من د دې لپاره راځو د حضرت شیخ صاحب دامت برکاتهم العالیه سره. من هم درته رمزو کې یو کال دغه احادیث ویلو، دوره حدیث هم کړی و. یقینا دلته راتګ داوی په مخکې بیان جرأت کول محترم زه ګستاخی ګڼم، خو هم محترم د الامر فوق الادب په بنیاد باندې سو خبرې ذکر کوم. محترم، نن کدر گلشن آباد دی، نن کدر ادارې آبادی دي، نن کماو تعینو چې دغه گلشنونو ګلونه نیولې دي، نن دغه گلشن کې میوې شوې دي. محترم، د دې په بنیادونو کې د دغه گلشن په ابیارۍ کې څه خلک هغه وو چې هغوی خپلې اینې ورکړې وې، څه خلک هغه وو چې د دې گلشن ابیاري څه خلکو په خپلو خولو اینو باندې کړې وه، څه خلک هغه وو چې هغوی خپل بچی یتیمان کړه، هغوی خپلې بیبیانې کونډې کړې. محترم، که په دې موقع باندې موږ نن د هغوی ذکر خیر ونه کړو، نن که په دې موقع باندې هغه حضرات خپل مشران موږ یاد نه کړو، خپل دغه اکابر مخ په وړاندې را نه وړو، محترم، یقینا دا به نه محرمي. محترم، هغه حضرات چې نن دغه گلشنونه آباد دي، دې کې خپلې اینې ورکړې دي. محترم، نن ما ته هغه د علمای دیوبند په نوم سره پېژنو. دنیا ټولو ته پته ده د 1857 جنګي ازادي وشوه، څلور نیم لاکه مسلمانانو د شهادت جامونه نوشله، د دغه هندوستان په ځمکه باندې انګریزان په خپله په خپل تاریخ کې لیکي. موږ د دهلي نه واخله، د درې خیبر پورې یو یو درونه وکته، موږ یو یو چوک وکتو، موږ هلته یو داسې ځای په نظر ونه لیدو، یو داسې ونه په نظر رانغله چې انګریز منحوس هلته یو عالم لاش ځوړن کړی نه دی، د هغې لاش یې په ګولو باندې الوزول نه دی. د هندوستان ځمکه که په یونس سره شوې وه، هغه د علماو په یونس سره شوې وه. محترمو، هغه خونین منظر هم دنیا ولیدو. 1857 جنګ ازادۍ نه وروسته هندوستان کې انګریز دا سوچ کړی و چې موږ د مسلمانانو علما د مخ د ځمکې نه ختم کړه، د دوی تهذیب د ختمولو لپاره دویم سوچ وکړو. د هندوستان ځمکې ته عیسایي پادران راغوښته، د هندوستان ځمکې ته هندو مبلغینو له دعوت ورکړو. ځای په ځای په بازارونو کې، ځای په ځای په میلو کې، ځای په ځای په چوکونو کې دوی ودرېدل، په اسلام باندې اعتراضات شروع کړه، مسلمانانو د خپل دین او اسلام نه متنفر کول شروع کړه. محترمو، هغه وختو چې په مخ د ځمکې د اسلام نوم اغستل جرم و. محترمو، هغه وختو چې په دغه وخت کې د الله او د رسول نوم اغستل جرم و. هغه وختو محترمو، که یو عالم په کمزي کې د هغې نشاندهي کېږي، د هغې لپاره شوټ اډر دی، هغه عالم شهید کوي، ختم یې کوي. محترمو، دغه وخت کې الله رب العزت د هندوستان په ځمکې یو انسان ساتلی و، د دارالعلوم دیوبند بانی حجت الله فی الارض حضرت مولانا محمد قاسم نانوتی رحم الله. کله چې دا حالات وکتل چې زمونږ د مسلمانانو دغه حالات وشو، دوی نن انګریزان زمونږ تهذیب ختمول غواړي، نن زمونږ عقیده او نظریه تباه کول غواړي. مولانا قاسم نانوتی رحم الله د خپل شاګردانو یو بنچ تیار کړو، هغوی ته ویل: بچو، لاړ شئ په کمزي کې چې په اسلام باندې اعتراضات کېږي، تاسو لاړ شئ په عرب میلو کې، تاسو لاړ شئ په عرب بازارونو کې، د عرب پنډتانو، د عرب عیسایانو، اندوانو، د هغوی د دلایلو جوابات ورکړئ، د اسلام حقانیت بیان کړئ. که چېرته مسلمانانو ته څوک د مناظرې چیلنج ورکړي، هغه چیلنج قبول کړئ. محترمو، دنیا وکړه، د هندوستان په چوک چوک باندې د تهذیب دغه علمي جنگ شروع، د هندوستان په کوڅو کوڅو بازارونو کې دغه فکری الغار شروع. د قاسم نانوتی رحم الله بچی رااله، د قاسم نانوتی رحم الله شاګردان تربیت یافته جماعت راغی، هغه ورځ هم دنیا ولیده، د هندوستان په ځمکه باندې یو مناظره جوړه شوه. مولانا رحمت الله کرانی صاحب رحم الله راځي، مناظرې په اخر کې هغه عیسائی ته تپوس کوي: نبی علیہ الصلوۃ والسلام نبی دی، محمد رسول الله نبی نه دی، عیسی علیہ السلام څنګه نبی دی؟ هغه مړی را ژوندی کړی دی، نبی علیہ السلام یو مړی نه دی را ژوندی کړی. مولانا رحمت الله کرانی صاحب رحم الله ته تپوس کوي: د عیسی علیہ الصلوۃ والسلام په نبوت باندې تاسو سره دلیل دارې چې عیسی علیہ الصلوۃ والسلام دعا کوله الله هغه مړی را ژوندی کوي؟ ها ها، ول تاسو زمونږ د امت خبره کوي، زمونږ د نبی خبره کوي، زمونږ د نبی په امت کې مدسه خلق شته، کاغه الله تعالی سوت کی دعا او کی الله بدر مړی را ژوندی کړی. اول امت میں نہیں، اس وقت یہ بندہ آپ کے سامنے حاضر ہے. دیو چیلنج کی زئی چیزوں مقبری تسو، تاسو یو قبر تلاش نشئی. د نبی علیہ السلام امتی رحمت اللہ کی رانی بد دعا کی کہ اگر مڑے را جوندے شو تاسو رئی سید نہ توبہ واسے، کہ اگر مڑے را جوندے نہ شو مونږ بس تاسو سره عیسایان شو. محترم، اگر عیسائی پندت مناظر جواب اگر چیلنج قبول نہ کو، خلق درست ته پوس کی تاب جواب ور کڑے وکنا، چیلنج بده قبول کڑے وکنا. دا خو پیغمبر نو، دا خو صحابی نو، یو عام عالم ہو. اگر توئی ہاں ہاں، محترم، اگر تاریخی جملہ نن زمان استاد تاریخ محفوظ کڑی دا، اگر توئی اللہ کی قسم یہ اپنی زبان نہیں بول رہا تھا، اس کی زبان پر اس کے خدا بول رہا تھا. دا پخپل جواب نو لگیا، دا جواب اندی دا خدای لگیا، او کدی سے مونږ چیلنج قبول کڑے اندر سے بشو. محترم، منگوایو ہاں عرب اجم کی اسلام خدمت شبیر دے دیوبند بچو کڑے دے منگوایو، اگر وقت مونگ تیاد دے ام دقا دا دغم مناظرین نفس. مولانا رحمت اللہ کی رنوی سے برحم اللہ دا اندوستان دا زمکی نا اویس نشو ام دقا عیسائی دقا مناظر دارا مصر پس مکہ مسلمانان چلنج کئی دا سعودی بادشاہ پا دا وقت کی اعلان کئی دا حج پا دوران کی اے سوک عالم شتے چا مونگ دا دا چلنج قبول کو دل جواب ورکو رہ دا سر اگر مناظر ہو کی. مولانا رحمت اللہ کی رنوی سے برحم اللہ دا اندوستان دا زمکی دا دیوبند دل بچے اگر ورسر ملاوی کی وی ہاں ہاں چلنج قبول کو زمان امور تما اخلا زکر زدیو دا ہندوستان نا دا دیو جنر آویس تیم کہ دیو تا پتا ولگی لبیا مخامخ نرازی او محترمو اگر وشوا مناظرہ کی خودے شوا اگر عیسائی تا پتا ولگی دا دا مناظرے پا ورز ورد پتا ولگی دا چا رحمت اللہ کی رنوی سے دا مناظرے دا پارا روان دے پا اکا ورز اگر تیزاب چاٹھائی کی خودکشی کلی دا خپا حرام مرگ باندی مڑ لے. نعرہ تکبیر علماء دیوبن، عقائد علماء دیوبن، نظریات علماء دیوبن، فرزندان علماء دیوبن، مفتی محمد ندیم صاحب،
محترم اگر حالات دنیا وکاتا د هندستان پزما کې باندې د تخزیب یو جنگ شروع د هندستان پزما کې باندې د عقیدی او نظریه یو جنگ شروع یو ځل مولا قاسم نن اتره رحم الله د حج نراغه بیمار دی او ته پته ولګی دا مولا قاسم نن اتره رحم الله بیمار دی دا شاگردان زې پزې مونږ پابندۍ لګولې دي سو کم د ملک نو وستري یو مناظره انګریزانو جوړ کړه د مسلمانانو د طرف نه د مولا قاسم نن اتره رحم الله نوم ورکو قاسم نن اتره رحم الله پس حضرت شیخ الهند محمود الحسن رحم الله راغه ول حضرت تاسو خبر نه ول الته مناظره جوړ شوې دا انګریزانو تاسو نوم د نمائندګۍ د پاره ورکړل دي مولا قاسم نن اتره رحم الله بیمار دی او محترم د آیات ساتي دا د هر باطل طریقہ کار دے دے چکل سٹیج خالی ہوئی نہیں دے چکل میدان خالی ہوئی نہیں دے بیا سٹیجونه ولګی دے بیا مناظری چیلنجونه ورکی او ها محترم نن په دنیا کې اغه خلک چې دیوبند فکر خلاف چغي وهلي د دیوبند پاکی دون نظریو چیلنج بازی کولا نن الحمدلله مونږ په پوره فخر سره پوره داوی سره دا خبره کوو بفضل الله تعالی مونږ د یو یو کلی تورلو التم پاوی الحمدلله اتمام حجت وکړو مونږ زمونږ دیوبند جان پری دوی کوم وخت چې تاسو نه دیوبند په ملي قائدو باندې مناظری چیلنج کوو مونږ الحمدلله گنج ته درغلیو مونږ الحمدلله د نورستانی مدرسې ته درغلیو مونږ الحمدلله نس دیور جو کې پروستم کې 13 یو جو مخکې ما نوم هغه ما خبره کړی دا الحمدلله نن هغه خلک په دغه میزو په دغه میدان باندې تختیدلی دي خو ها همیشه کوشش سره د خپل مشرانو هغه ترتیب او طریقه غسته شوی دا چرته کې مناظره چرته میدان خالی وې دي ال تراشی دلته چیلنج نور کوي ما وین ها ها مولا قاسم نن اتره مولا ولا جواب ور کوي هغه بیمار دی وی لارس سټیج باندې ودرېګا مایک باندې دومره وایا چې قاسم نن اتره روان دی قاسم نن اتره مولا را ورسېدو انګریزانو ته پته ولګی دا چې زمونږ خیال دا و دې بیمار دی نشه حاضر دی دی خو دلته حاضر شو مولا رحمت الله کې مولا قاسم نن اتره مولا ته منت شروع شو حضرت تاسو راشي خپل دلایل مخې وای تاسو مشران دي مولا قاسم نن اتره مولا ولا جواب ورکول نه نه زب خپل دلایل رسته پېښ کوم زب خپل بیان رسته کوم ځکه ما دا هغه نبی کلمه ویلې چې اخري نبی دی دی بیا ملت شروع کو مولا رحمت قاسم نن اتره مولا جواب ورکو ویل ټیک د تاسو به منم سب بیان اول وکم سب بیان برسته وکم ځکه ما دا هغه نبی کلمه ویلې دا هغه اولین هم دی اخري هم دی محترم دنیا هغه منظر ولید دنیا هغه واقعیا ولید دنیا هغه منظر ولید نن زما استاد تاریخ کې محفوظ دا مولا رحمت الله کې رنوس ابراهیم الله مایک لراغه به او فرمایل ویل ای شایانو ما خو تاسو له مقدر کول غوښتل چې تاسو مراشي مایک ته سوې ځکه کده محمد رسول الله امتی کله مایک لراشي داغه نو استاد تاسو ته دې خبره جرأت ملاو نشي چې تاسو راغی نه پس دلایل پیش کړئ یا تاسو راغی نه پس خبره وکړئ ځکه کم دلایل چې تاسو رسته پیش کوئ نو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم امتی قاسم نن اتره مخ کې هغه ختم کړي بیا هغه وشو قاسم نن اتره مولا درې غنټه د اسلام په حقانیت دلایل پیش کړي اخیره کې هغه صحیح مناظر جواب ته نه پانسې دو اخیره کې یو جمله ویلا وی لوګو آج قاسم نه بول رہا تھا قاسم کی زبان پر الہام کا فرشتہ بول رہا تھا نن قاسم نن اتره نو لګیا د قاسم نن اتره په جواب باندې د الہام فرشتہ لګیا خبرې کولی یو هندو پسی پاسې رو ویلا کاش ته په مسلمانانو کې کته په مونږ هندوانو مسلمانانو ستا قدر ونه کو ته په مسلمانانو کې مونږ هندوانو پر دهلی په چوک چوک باندې ستا بوت جوړ کړو مونږ په دهلی په چوک چوک ستا بوت جن سجده کولی مولا قاسم نن اتره مولا ورته فرمایل ویل پتا شو کې الله قاسم پیدا کینا د مستنبی علی السلام د ختم نبوت په صدقه کې د مسلمان په کوسه کوسه کې الله قاسم نن اتره پیدا کړل مسلمان بر کم کم قاسم بوت جوړي اغه ته سجده لګي بارن محترم دای وسیم موجودا تم نشته زغی باندې خبر نه کومه ها مختصر الفاظو کې دومره کم جنگ د تهذیب شروع شو قاسم نن اتره مولا د مدرسې بنیاد کې خودو وی فرمایل زمون یو مقصد د 1857 د جنگي ازادۍ د مسلمان د انتقام او بدلا غسل دي او نن محترم اگر مرحله کې مونږ کامیاب شو الحمدلله دویم اعلان کړو ول دلته دی یو اعظم کړی دی هندستان تر اغلی زمونږ تهذیب ختم ول غواړي مولا قاسم نن اتره مولا په هغه بنیاد د دینی مدارس او بنیاد کې خودو ول هغه مسلمان د عقیدې نظریه تحفظ د مسلمان د عقیدې نظریه د تهذیب په دغه جنگ کې زمونږ د دي زنه دغه په تور د چونې استعمال کو د مسلمان د عقیدې نظریه تحفظ وکړو او نن محترم دا خبره مونږ په پوره جرأت سره کوو نن الحمدلله د قاسم نن اتره بچو هغه جنگ وګټو انګریز منحوس او ویلو محترم تاسو وکتل د هندستان د ځمکې نه د برتانیې انګریز شکست وخړو د دیوبند د بچو اوهلا الحمدلله هغه بسترې ګور لې سات سمندر پار وتښتېدو دویمه مرحله زمونږ د جنگ شروع روس کمونستان رااله د افغانستان په ځمکه باندې هغه شکست وخړو واپس لاله زمونږ د جنگ دریمه مرحله نن په پوره دنیا کې الحمدلله شروع ده مونږ په پوره فخر سره وایو 250 ملکونه راغلي دي د قاسم نن اتره مولا د دیوبند هغه پرزندان هغه روحاني بچي نن د بسرو سامانی حالاتو کې هغه 250 ملکونه په شکست مجبور کړی دي نن هغه په تېښت مجبور کړی دي او ها دویمه مرحله زمونږ د دینی مدارس وا نن که کوسه په کوسه مدرسه ښکاري نن که دغه چمن کې دغه ګلونه شوی دي دار قاسم نن اتره مولا د جنگ هغه حصہ ده دار قاسم نن اتره مولا د هغه د فکر او د سوچ هغه نتیجه ده نن قدم به قدم کوسه دار قاسم نن اتره مولا بچی لګیا دي الحمدلله هغه جنگ کوي او ها محترمو نن مونږ دومره وایو په مختصر الفاظو کې وایو نن د دین تمامه شوبې په کوم ځکه د اسلام جندت شو تکړه ده الحمدلله د دیوبند بچو شو تکړه ده دا که تصوف په میدان کې ده دا که جهاد په میدان کې ده دا که تدریس په میدان کې ده دا که بهر میدان کې ده الحمدلله د دیوبند بچو شو تکړه ده بلال محترمو زه خبر نه وکم دومره ویم ها تاسو علما نن فارغ شوي نن دغه عقیدی نظریه یو جنگ شروع دی باید چې ما ته هغه کې خپل حساب واچو خپل دلایل از دکو خپل عقاید مسائل علا وجه البصیرت از دکو دغه قوم ته ورخایو دغه لپاره مونږ نوځوانان احناف مونږ په خبر کې د علماو لپاره یو کال کورس تخصص صرف په خپل عقاید او نظریاتو باندې د باطل د عقاید او نظریاتو د رد لپاره پوره یو کال نو ان شاء الله اته نه کال تاسو دلته تیر کړه دغه یو کال مونږ راکې ان شاء الله یو کال زمونږ سره په خبر کې تیر کړي تاسو خپل جنگ طریقې از دکې چې دلایلو میدان کې د جنگ طریقې کار سره الله رب العزت مونږ له عمل کولو توفیق راکې او اخر دعوانا ان الحمدلله